السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسې رازو د خیر سره نن په اکسل کې د ان ډایرکټ فنکشن په اړه کې بیان درته کوم. ان ډایرکټ فنکشن نو یو ټیبل دی ډیزاین کړی مې دی ورل تزمر تاسو ډیټ نی او دا رقم آفیس منیجمنت ګرافیکس اټوکیډ او جلد دا کورسونه دي او دغه پسان دی نه یعنی پر دونه تاریخ باندې د شپږمې میاشت پر و تاریخ 2021 کال باندې آفیس منیجمنت څو پیس جمع سوه دي 5000 او ګرافیکس هغه 4000 اټوکیډ هغه 12000 د جلد ته 14000. اوس که چیرې زه دلته مثلا ګوره دلته ورکړم چې مثلا د ای یعنی د ای کالم ګوره د ای کالم پنځمه خانه کې یا مثلا د اف پنځم خانه زورخم د اف پنځم خانه ورکړم د ماته راشي چې په دې سیل کې د اف پنځم خانه په سیل کې 12000 نوښته دي ګوره د اف پنځم خانه سو ګوره دلته د اف پنځم خانه ګوره 12000 او دلته کچیر زو وځای سی ورکړم دلته بیا لاندې بیا مثلا کچیر زو غواړم ټوټل د دې هو غواړم چې مثلا د جلد د کورس ټوټل څو پیس جمع سوی دی جی پی با ولی کم چی سنگ می جی پی ولی کل دی با مات دایرکت دا جلف کورس مکمل دیتیل مات شکار که چی یعنی دا جلف دا کورس توتال سو جمع سوی دی نا تیازار پینزه سو نا تیازار پینزه سو جمع سوی دی و سرازو دا خیر سر دا دی فارمولی پا دوری بانی فارمولا با دیلیت کم دلتا فارمولا می ډیلیټ کړه را به سو په د اوله خانه کې به از اکویل ټو ولیکو ان ډایرکټ څنګه ان ډایرکټ وای ګوره لاندې پټې بټن سره به راپورته کو او سلیکشن به ورکو د دې خانې دا ګوره چې انچ په دغه خانه کې کم سیل نمبر زه ولیکم به اجتماعته هغه راپورته کې کړم په شپ بټن سره به بریکټ کلوز کو انټر بیک ګوره ډیفرنس اوس دی د سیل غواړي نه وای سیل ورک ګوره زه اوس نور کوم چې مثلا د ډي اول دواره به راسو د دې خانو نه دي ګوره لکه د آفیس منیجمنت دا به یو وار سلیکشن کو د دې سلیکشن چې مې واخېستې نو فارمولا به ډیلیټ کو د دې سلیکشن چې مې واخېستې داسې سلیکشن مې واخېستې را به سو دې سیل ته دې کالم ته به نم ورکو دې کالمز ته به نم ورکو اوس مثلا د آفیس منیجمنت دي دلته به ولیکم او ام سی سی یعنی آفیس منیجمنت کمپلیټلی کورس دې ته معنوم ورکړي انټر بیک دغه رقم به ګرافکس ته ورکړي نه ګوره جی پی ایس ما ورکړي دي او دغه رقم آټو کې د مثلا شارټ کټ کې اے ټی ڈی به ورکو نه او دغه رقم د جیل ته جی پی به ورکو نه داسې به ټوله کالمز ته نمونه ورکړي دغه ما بعد به بیا دلته راسي فارمولا به یوز کړي از اکویل ټو indirect او دا رقم د دې خانې سلیکشن بار کی یعنی په داس خانه کې زه کوم د سیل نمبر ولې کوم هغه ما تر پورته کوي ور چې زه وصلت ورقم چې مثلا د سی سیکس خانه ګوره د سی سیکس خانه نمبر ورقم د ما ته ډایرکټ ښکار کی وای په سی سیکس سیل کې 5000 نوښته دی ګوره د سی خانه سم کالم سلو سی سم او دا راس وګوره د سی سیکس په راس کې 5000 د دې نوښته دي اوس راځه مدل ته ورکوم چې مثلا کومه غا شارټ کټ کې چې موږ ورکړ کالم ته یعنی کچیر ز ار دغه وغواړم مثلا یو آفیس منیجمنت کورس یا د ګرافیکس به چې ما ته هغه ټوټل راوباسي اوس د دې ټوټ د لاندې کوم ټوټل دی ګوره زه غواړم چې دا ماته شو کی چې د کوم کورس زه ووم دا کورس ټوټل ماته شو کی نو را به سو دلته به از اکویل ټو سم فارمولا به اول ولیکي سیسو بیا بریکټ شروع دلته به بیا ولیکي ان ډایرکټ سیسو د ټیپ بټن سره به راپورته کوي ګوره دوه واره بریکټ اوپن سو را به سو د دې سیل خانې د دې سلیکشن به ورکو یعنی په دا خانه کې کوم شی ما ولیکي هغه به اشته راپورته کوي بریکټ به کلوز کو دوه واره ګوره ځکه موږ تاسو دوه واره بریکټ اوپن کړی دي انټر بیک
فینچر میکی ګوره دی اوس مرسته سیل دغه غواړي شارټ کټ کی هغه کوم چې مرسته سو هغه سیل کالمز ته ورکړه لکه اپیس منیجمنت هغه مې ورکړي او ام سی سی او ام سی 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 یعنی اپیس منیجمنت کمپلیټ کوټ چې زه څنګه انټر کوم ګوره دې ماته ویل کی چې د اپیس منیجمنت کمپلیټلی یعنی ټوټل جمع شوی دی 8500 ګوره دا دی 38500 یعنی اپیس منیجمنت په سم څو جمع شوی دی 38500 او کچیر زه دلته بیا ورکم ا ا ټ ا ډ د اټو کې دغه مر شارټ کټ شي شو کړی وو ا ټ ډ کچیر زه ا ټ ډ ورکم ګوره دی 95500 مر سره وړي را به سو ا ټ ډ ته ګوره دا دی 95500 دلته تاسو د ایوریج اور دا غره کم مینیمم میگزیمم اغه فارمولا هم تاسو استعمال اولای شئ دا غره کم دلته نو دا وګران کتون کو د نن د ورځې سبق د انډایریکټ فنکشن په باره کې نو خدای دې وکړي چې تاسو د خوشور ګرځېدلې وي کچیر تاسو نیو اس پر چینل د سر سبسکرایب کړئ لایک کړئ او کمنټ لازمي